بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اولاد ډیر شیرین شی دی دا اولاد مبارکی یو سم مسائل دی دا اولاد مبارکی دا اولاد تربیه مبارکی دا په مابین کې مذاکره ده اوس نو دا اولاد خبرې هغه ډیر آسان دی مګر چې په ژوند کې راولې په عمل کې راولې هغه ډیر چیلنجینګ دی دا اوس موږ خبرې کو یو شل دقیقه به ونیسي یو پنځه لس دقیقه به ونیسي مانگر دا اولاد تربیه پجی که علماء کرام قرآن مجید احادیث مبارکه پجی که سویلی جا اگر دیر مهم دی امام رازی رحمت اللہ علیہ وائی دیر غط مفسر چیر سویلی تفسیر رازی چی دلی کلی دی امام رازی رحمت اللہ علیہ وائی و اجتد اخفل اولاد تربیه که و داسې وکړه چې ته یو قوم تیارې یو نیشن تیارې و داسې چورت ما وایه چې دا اولاد به زه ښه تربیه وروکم زما به په ښه راسي بلکې په دغه نیت یې وکړه چې د ټوله قوم به دی په ښه راسي او بل دی وایي وایي که تا د خپل اولاد ښه تربیه ونه کړله دا ته د نیشن سره د خپل قوم سره غداری کوي وای دوه کولی داغه الک سبا انجینیر دی ډاکټر دی بادشاہ دی وزیر دی هر ځای چې زی د ستا تربیت د ځان سره وړي یو خو دا خبره ده او دی وای وای د خپل اولاد اول شی چې ورزده کوي هغه عقاید ورزده اول شی عقیده وای چې سمه خصوصا په دا وطنو کې په دې وطنو کې تیزم بیخي ډېر دی نو دې ته توحید ور زده کوي چې ټول کارونه یو الله کوي او د الله سبحانه وتعالى انټروډکشن د الله سبحانه وتعالى قدرت خپل اولادو ته په دا نیت چې خدای زما هم سم کړي او دین سم کړي لو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد كيفاي وإذا الدنيا طول درخت ترى واقع كلامك أو دا طول سمندرون را واقع دا إنك سياهي زنزي جورك أو بيانو را واقع طولا انسانان عمر او غړم جنات عمر او غړم ملائکه عمر او غړم انبیاء علیهم تسلیمات عمر او غړم صحابه عمر او غړم مفسرین تابعین علما صلحاء مجتهدین دا ټول را غړم دا ټول را غړم او دې د الله سبحانه وتعالى ثناء او حمد لکل شروکی الله سبحانه وتعالى وای وإذا سي واخ مراسي دا ستا کلم ندی دا به ختم سي او دا سمندر سون ډیر سمندرونه دي درې حصے په دنیا کې اوبږي چې دنیا څلور حصے کې درې حصے اوبږي ولدا اوبا دا انک دا به ختم سي انسانان به ختم سي جنات به ختم سي ملائکه به ختم سي ما نفدت كلمات الله ده الله رب العزت ثناء وحمد نختمش وي الله اكبر وي زما وستا په ویلو دی الله اکبر نه دی کما وتا ووایو کنه وایو الله اکبر دی سبحان الله زما وستا په ویلو دی سبحان الله ندی کما او تا اوایو کنو وایو سبحان الله نو اولاد هول شی
وای ورژداکه توحید چې کارونه عزت او ذلت نفع او نقصان ګټه او تاوان خوشحالي او غم کامیابی او ناکامی صحت او ناجوړی دا په پیسو کې نه دی دا په الله رب العزت په امر کې دی دا ورژداکه اول شی لقمان حکیم علیه السلام اول شی چې سورای لقمان ته ولاړ شي یا بنی لا تشرک بالله اول شی د خپل اولاد دا ورزکی زما زوی د الله سره په پارتنر نه جوړه پارتنر سره دې ته نه وایي چې یو چاته سجده وکړي وای دا د شرک وکړي دا خو غټ شرک دی جه تم شرک وای چې زه درواغ وایم زما کار جوړیږي زبا خلق خطا باسم زما کار به جوړیږي داغه هم شرک دی و کوشنی شرک دی او بد ته سجده کول هغه غټ شرک دی نو دی اول سبق لقمان حکیم علیه السلام خپل زی ته دا ورزکی توحید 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 چې یو الله دی چې ستا کار در جوړیږي دا په یو واری په بیان نه کیږي دا به اولاد قرار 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 وتوي دا امام رازی رحمت الله علیه په خپل کتاب کې لیکلی دی چې خپل اولاد ته دوا شانه د شوول دی اول ته چې د اولاد تربیه کوي ته به دا چورت وای چې زه د یو قوم د پاره دی تیارم د ټول قوم دنیا د پاره دی تیارم اول دا غنیت وکړه دو هم دی وای وای توحید و رزق اوس نو دو هم خبره به در توکم وای دا ستا اولاد نه دی پر سلور زای دی پر لرننګ موډ کی سلور زای دی پر لرننګ موډ کی دا موډ دی دا طبیعت دا سی وای ما ته شی را وښو I will listen to you I will adopt you زو عمل باندې وکم اغه کی اول دا دی چې ته ډرایوینګ کوي اوسلو په ډرایوینګ کې دا نه دی چې ډرایوینګ کوم او سټول از فوکس پر اولاد تقریر او تشورو نه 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 یو خبره زه ته خدا سفر دوا خو راتوه زه زمرد نبی پروفیت محمد صلی الله علیه وسلم سو زامن و زه تی سارا خیر سره دوا جوړ لږ ډیر نه ته د باندې راغلی او ټینګ لپاره نه کې میله کوي نه کې نایس ویدر دی ته په هغه کې بیان شروع کړي هغه زه نه شوم دی دا وایي وای دی په لرننګ موډ کې دی ناو یو هاف ټو ټیک د پوزیشن اور سچویشن کایندلی او په ډېر شایسته والی به د دې تربیه ورکړي اول چې ته په ډرایوینګ کې وای دا کوچنیانو موډ دا ډېر د سره سم دوهم به وای وای چې دای ډوډۍ خوري دا ډوډۍ چې خوري یو خو د اولاد چې دا د خوشي شي دی هغه شي په خو دا ډېر امپورټنت دی ا دای په لرننګ موډ کې هغه وخت مې شي ډوډۍ خوري خپل هغه وخت یو خبره دوی خبرې ورته کول دا هم د خلکو لیکل شي او دریم چې دای نه جوړي هغه وخت په لرننګ موډ کې او څلرم چې دای بجیش هغه وخت چې دای ساسره پریوزي اوز یور دی ډډی څنګه خیریاتو دعا اچ دای هغه به خښه موټ کی نو دا څلور ځایونه علما لیکلي ډرایوینګ ایټینګ سلیپینګ او چې دای نه جوړ دا څلور وخت باندې دای په لرننګ موټ کی دا دوی خبره بل خبر علماء لیکلی ده اقتربوا من ابنائكم وشاورهم وحاوروهم واكسبوهم قبل ان تخسروهم عجیب شه خبر لیکلی ده اول دی وای اقتربوا من ابنائكم خپل اولاد ځان تر نږدې کړه بریم کلوز ټو یو نږدې کړه ځان دا سي مور ته جوړه کله مونستر اغه بابا را لې مونستر را لې بلا را لې بلا را لې یا مور مور خو یې کاين نرم یې فلار نرمي پکار
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی و په هر شي کې چې نرمي واچي هغه شي شایسته سي الا زانه او په هر شي کې چې سختي واچي الا شانه او کما قال هغه شي بدرنګ نو صاحب کتاب وايي وای دا اولاد ځان ته نږدې بل څه وکړه مشاورهم دې سره مشوره کړه از مش انفورچونیټلی ولاسه ښه نه لکه تاسو ولې پښتنه وکړه ته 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 په ما به هیڅ کولی ګډې تا ته چا دا اجازه درکړه څه ګډ څه وای شه نیکس ټایم آل نات سیټ وذ یو ګایز اوکې یو ګایز ما ته هیڅ ویلیو نه راکوې دلته دای څه وایي وشاورهم دې سره مشوره کوه بیا چې وایي وحاوروهم حاوروهم دا غما ناراض اوس نو دی وایي واقصبوهم قبل ان تقصروهم دا ډیره مهمه جمله ده وای د دې زړه وګټه د دې درمخه چې ته لاست کې واقصبوهم قبل ان تقصروهم تقصروا معنا خساره وای دا غه وخت بعد به نو ته وای ملا صاحب تعویز راک ملا صاحب دعا وک بالا نو خلق پریشان اسی اوس وخت آسی بل یو دا خبره کوم ډیره مهمه خبره ده هر خبره مهمه ده په قران مجید سورۃ الکهف کې الله سبحانه وتعالى وای وکانا ابوهما صالحا وای دا دغه دوا القانو پلار ډیر نیک نو الله سبحانه وتعالى د خضر علیه السلام په ذریعه سره د او کوچنیانو دوا یتیمانو کوچنیانو الله سبحانه وتعالى د وغټه کیر وکي الله وصف وای وکانا ابوهما صالحا د دې پلار ډیر ښه سره دی کم پلارو اوم پلار یو پلار نیکه تر نیکه ځا اوم پلار یو د هغه ښه عمل د اولادو ته پیدا ورسو اوس نو عجیب خبره ده سبحان الله ابن مسعود رضی الله عنه ما دغه خوند راک چې دا خبره ما وې ابن مسعود رضی الله عنه د چې بل منس کوي نه پرونه وکول اقرار به د خپل زیته وقت بالا ورته ول من اجلك يا بنيا من اجلك يا بنيا ول انا پرونه ز نور خوند زیا خما ستا په سبب زوی څنګه نفر خو سړی د الله د پاره کوي د زی د پاره نه کوي مگر په قران کې الله تعالی وایي وای کته ش سړی زوستا اولاد کې کیرو کته تقوا لره کته درواغ نه وای کته لمونځ پر وخت کوي کته ګنا نه کوي زوستا اولاد دنیا او اخرت کې به ترقی دنیا او اخرت کې به کامیابی ورته دا څوک وایي په قران کې الله وایي وکانا ابوهما صالحا نو اوس ابن مسعود رضی الله عنه منس کوي نفلونه به کول خپل زیته به ولیدل من اجلک یا ابنیا اوس ما دا غوچ یو څه موز می کوي انو چې دا آیت دا کیسه می ول الور می پراته ما به ول من اجلک یا بنتی من اجلک یا بنتی بنتی معنا لور نو دا سبحان الله اسنو سعید بن مسیب سعید بن مسیب رحمت الله علیه دا تابعیو علما وای وای په غټ تابعیان کې یو غټ تابعیو چې صحابه یې دی دا چې بخپل زی ولید یا اولادونه به ولید دا به چی شو نه انی اصلی فاذکر ولدی فازید فی صلاتی انی اصلی انی لا اصلی فاذکر ولدی فازيد في الصلاه وایز چې المنس کومه وایز ما خپل اولاد را پیاز اذكر ولدي ما تخپل اولاد را پیاز وایز چې شو کومه فازيد في الصلاه زه خپل منز نور ډیر دا د چا اوس خو نو سره ودا چرتوي چې المنز د اولاد لپاره کې نه د اولاد لپاره نه کې مګر دی الله ته وایي د دلمانزه په ذریعه سره چی یالا تا پا قرآن مجید کی ولی جی وکان ابوهما صالحا کزشا نفلو نوکم کزشا قرآن وائم زما اولاد تا پایده رسی
اخری خبر ادا کومه یو خبر خدا سره چې ځان سم موږ غواړو چې موږ اولاد حسن او حسین سي رضی الله عنهما جنید بغدادی سي حسن بصری سي مگر زنه يم ریډي چې ز علي سم کته غواړو چې حسن حسین سا اولاد سي نو ته هم علي او فاطمه سا عاشق اوس نو اخري خبر ادا کوم ډیره خبره دي ماشاء الله د اولاد په اړه په دغه وطنو کې د خپل اولاد لپاره یو پلیټ فارم جوړ کله ګوره موږ د خپل الحمدلله د خپل وطن سره د غریبانو سره شکو پیسې استو دا ډېر ښه خبره ده منګر ستا پیسو حقدار درګورت ستا اولاد دغه څه دي که نه دي د دین نفقه پر تا باندې فرض ده نو اوس د خپل اولاد لپاره د تعلیم و تربیت د اسلام تربیت لپاره دی ته په کاناډا او په امریکا او په لندن په جرمنی کې یو پلیټ فارم ورکړه یو دینی مرکز ورکړه چې موږ دا نارې وو چې مسجد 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 دا ولې وایو په انګلینډ کې یو کې کې طارق جمیل صاحب ما خپله واورېده دی وایي وایي تاسې مسجد والا چې یاست ول تاسو چې امامان درولي دي خیر کړی مو دي د دې خدمت اخی وای دا هغه امامان دي چې د بیک هوم دي یا د انډیا دي یا د پاکستان دي یا د بنگلاديش دي دا لوکل کمیونټي ته وای وای زه په خبرم چې تاسو ولي هغه خیر کړی دي هغه پیسې لرخ ولي هغه له د بونسې ونه دي اوس چې هلته بونډ سوی په یو کې کې یا په امریکا کې یا په کاناډا کې هغه خو ستاسو پیسې د بیک هوم په اسټایل نه ده سر نو یا به هاف انګلیسي وایي انګلیش به داسې کله زما اوستا نیم به انګلیش وایي نیم به اردو وایي نیم به پښتو وایي او دوهم به چې شي کې انګلیسي د ده زده هم یې دا ډېر مهم پوینټ دی که د ده انګلیش زده هم یې د یوت مینټلټي هغه دای نسی پېولای چې د یوت چی شي مینټلټي ده هغه د یوت مینټلټي او د سټوډنټ مینټلټي هغه هغه سره پېږي چې په هغه ځای کې پیدا شوی یا په هغه ځای کې ګروپ شوی نو سم زه دا وایم او ټول کمیونټي ته وایم چې پلیز د خپل اولادو د لپاره بیک هوم مش پیسې استو سیری مګر دلته په کاناډا او امریکا کې په دا ځایو کې د خپل اولادو د لپاره داسې پلیټ فارم جوړ کړه داسې مسجد جوړ کړه داسې مرکز جوړ کړه داسې پروګرامونه کړه دا چې دا ستا اولاد تر راسي باسکټبال هم وکړي زما دلته یو شیخ دی ماشاءالله بخیر رسېدلې دی مفتان کرام مفتیان کرام لا د دسه مسلې پښتنه کوي دای وای وای ما ته چې خلک راځي پښتنې کوي راسه ول اکثره کمپلین د اولاد په باره کې ول بیک هوم ته چې علما ته خلک ورځي امامو ته کمپلین د رسک په باره کې چې ملا صاحب یو دوار او شو چې رسک می بالا اس ول دلته کمپلین اکثره د اولاد په باره کې چې امام صاحب مفتی صاحب درس یو شی را وښو چې زما د اولاد کې کېږي نو خدای تعالی دې موږ ته توفیق راکړي دا خلاصه به د درته وایم چې کته شوسوله اولاد شکیش د قران مجید کې دا وایي وقان ابوهما صالحا دو هم کار دا وک خپل اولاد ځان ته نږدې کا مشوره ور سره کو دا دې دوه خبره درې ما خبره سلور لرننګ موډ دي چې کوشنه شي ان از دکې ډرایوینګ سلیپینګ ایټینګ او چې دی نا جوړ دی او ابو هريره ابن مسعود رضی الله عنه د چې با اولاد تا وکتل نفرونه ډیر کړل ول من اجلک یا بنی استا په سود د نفرونه ز نور شو شایسته کوم خدای تعالی دې موږ ټول ته عمل ته فکر راکړي د اولاد د پاره دعا وی ډیر دي دا هغه کار چې هغه ستې دوه درې پنځه دعا خو ما کول دې ورستو
هر چا غوښتل هغه جو غواړي پنځه دواړي مونږ د دواو سره کوشش پکار دی دا شیان چې ما وویل چې دا اول ځان سم کو بیا د اولاد تربیه بیا په دغه وتدو کې د دې لپاره یو پلیټ فارم سم کو چې زموږ اولادونه یوت دغه پروګرامونه ورته جوړ کو راسي زموږ سره یو ځای سي موږ ستاسو سره ته زموږ سره په ټیم ورک دا کار وکړو داسې نه کېږي چې امام صاحب راسي بیان وکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وما علينا الا البلاغ يا بل جمع ورسر ګورو او داسې هم نه کېږي چې مور او پلار دې هغه دا بیان اوري ولا مولا صاحب ښه خبره کوي خدای تعالی دې موږ سره عمل توفیق راکړي امين دا هم نه منګه د رزق لپاره د بزنس لپاره د جاب لپاره موږ څونه زحمتونه کاږو صرف پر دعا باندې اکتفا نکو پر خبرو باندې اکتفا نکو سهار پر پنځه بجې راکشه نو افرت کو بیا نو دا شی یو ځای ته ورسیږي الله تعالی دې اول زموږ بیا زموږ د اولادو اصلاح وکړي خدای تعالی دې زموږ ټول اولادونه نیکی صالح کړي خدای تعالی دې ښه ځای نصیبونه وکړي او چې موږ د دې دنیا سره ولاړ شو خدای دې وکړي چې زموږ اولادونه زموږ د پاره صدقه جاریه جوړ شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.